او دریم ځمداري ستاد آشوا چې دانه چې ته دیندار شوې نو یو په بل باندې واړوا بلکې کم خدمت چې ری دا خویندو درونو د رشتہ دارانو د خصوصا د مور او پلار هغه خدمت کې با بڑ چڑ کر حصہ اخلي دانه چې هغه تا باندې دا ګمانو کې چې را دا سړی دیندار شو نو کم سړی چې دیندار شي هغه بیکار شي هغه د دنیا کار نشي کولی نو د دیو جنا بتا د دینداری باوجود د دنیا په کارونو کې بڑ چڑ کر حصہ خصوصا د مور او پلار په خدمت کې با ته بڑ چڑ کر حصہ دا د انسان د پاره انتهائی مقدس رشتہ ده د مور او پلار او چې په غلط ماحول کې ته دیندار جوړ شې نو په دې باندې به د هغو زړونه ته ګټې د خپلې کورنۍ د خپل رشتہ دارانو چې د هغې به ته په کار راځي او په نرمو اخلاقو باندې به د هغې سه ته ګزران کې او په دین کې الله په خپل هم دا اثر ایښی دی چې هغه انسان داسې جوړوي وروس کې نن سبا تازه واقعیا ده ما یو نیوز دی هغه کتو اردو پوائنټ ناغی کې د اغا رشین یو روسی ریسلر دی دا اغا واقعا بیانه او اغا مسلمان دی دا اغا خبیب نوم دی پا اغا بانده اغا تفسیره کئی یو خود رشین دو روس پا باره که تاسو تا پتا دا چل تا خلکو خپل دین او ایمان څنګه محفوظ ساتلیو زکان تا کمونیزم چې دی نو هغه حکومت خوراوه او بالکل د دین او د مذهب مرۍ تاو کلی وه هغې بالکل پیمال کلی و او داسې سختي به یې کوله چې د چا د خولې نه به د الله نوم واوري د هغه به فورا قتل کېده د چا په کور کې به چې قرآن مجید و یا به ته د قرآن د تلاوت آواز رالی هغه به یې فورا قتل کاوه باقیده به د داسې افرادو انکوایری کوله د ماشومانو نه به تپوس کوه چې ستاسو کور کې ستاسو مور او پلار څه کوي تاسو ته څه درښي نو چې د هغې په ذریعه به معلومات وشو نو بیا به یې په هغو چاپه غورځوله خو هغو څونه سخته برداشت کړه چې هغو په خپلو کورونو کې تیخانې جوړې کړې وې او هغه تیخانو کې به دیو خپلو بچو ته د دین تعلیم ورکاو چرا دا ایمان صرف کم از کم دا ایمان زمان پا نسل کی باقی پاتی شی او پا اغتی خانه بی بیا دا شراب خانی یا دا ڈم خانی بورد لگوالی چی روسی فوجیان راشی نو چی اغیی تا پتا ہونه لگی چرا دای دلتا تعلیم تعلم او درس او تدریس کئی دا یو قابل اعتماد عالم دی غٹ مفتی دی مفتی تقی عثمانی سے اغا دا خبری ذکر کردی او وی دی طریقه بانده با خلقو تعلیم ورکاو چه یو کس تا بلد دین یادو ناغبه دا دیندار یا دا علیم پا بیس که نگرزه را پا اغبه علیم اغبه دا یو زمیدار پا بیس که دا یو عام مزدور پا بیس که مثلا پتی لبتو نخپل شاگر تبیویل چه را دا تیم براشی پتی که بزتا تا سبقو ناغبه کتاب پانی پانی کلیو ټول کتاب به موږ یې رینو شوړلې کتاب به پانی پانی کله ونی و پانی چې کم د ورځې سبق وو هغه به وسوې وړو نو هغه سبق چې دی هغه بیل ته په پټی کې تی وانو بیا بلاړ دا مفتی سه وای ز چل تلان ما نو هغه خلکو امولان راول راټول شو چې توره غدا څنګه عالم حال دا نه چې هغه دنیا منلې عرب او عجم ناغي راټول شو چې توره غدا څنګه عالم منګه د دې انکوایری وکم اسې نه چې دا دین منګه ډېر په سخت او ډېر په کړاوونو دغه کله د هر سړی د دې قابل نه چې عدالت ودریږي او د خلکو ته خطاب وکړي اسې نه چې دا خلک به نور ګمرانې کړي نو هغه اول زمانه ته پوسونه وکړه زمانه امتحان واغیس چې هغه ویل چې او دا ټیک عالم دی نو بس به مال د خطاب اجازه راکړه او یو کس یو واقعا بیانوله اغه وی چر زمانیا د نوې کال په عمر کې وفات کیده اغه چې کله وفات کیدله ناغي دا خبر وکړه
چې اے الله ته گوا اوسېږ چې زه د اسلام په حالت کې مرم او زه د دې خلکو په شان نیمه چې دیو دین ایمان پرېښود کافر شو په دې کفارو کې امام عیسی بابا اگر چې زه د دې کفارو په منځ کې مرم فی الله ته گوا اوسېږ چې زه تاله د ایمان په حالت کې درم دا داغ بوډۍ فریاد و کله چې داغه وفات کېدله نورونو هغه خلکو ته د دین ایمان هغه دولت څونه په سخته میلاو شوی او مونږ د دې کم قدر وکړو چې مونږ ته څونه په اسانۍ میلاو شوی نو خبره مې دا کوله چې دغه ریسلر دا په یو څونه غلطه معاشره کې چې هلته د الله نوم اغیستل په هغې باندې سړی به قتلېدو په رشین کې او دا دغه میدان ته راکوزیږي او ګیره په مخ باندې ده ګیره پرېښودل دا هم د قتل علامت او الحمدلله انشاءالله ماشاءالله دا الفاظ هغه د دغو کفارو په مخ کې نن سبا ادا کوي دې د پلار نه دا عقیل ازده کړی وو نو هغه چې دا کس په دې باندې تبصره کوله نو ما انتهایي تعجب کاو چې یاره په دې کم حالات مخ کې تیر شوی اوس کم حالات شروع هغه 29 کیلو نه وکړه چې په دې کې داسې پهلوانانو چې هغو په دین اسلام پسې به مذاق کاو په دې پسې به مذاق کاو دې له به باقاعده چیلنجونه ورکول هغه دې زیر کړه او دا په عام ځای کې نه یو ایف سی الټیمیټ فایټنګ چیمپیئنز دې کې دنیا کې چې کم تکړه پهلوانانو هغه بدل تلو وکول 29 میچونه دی ټول پټول باندې او غټل او باغی کې سجده لګول الحمدلله چغه لګول لار مې اوسه ناسو خو د دې کرونا وایرس ته وجه ناغه لارې چې دی وفات شو نو مور یې ورته وویل چې بس اوس تا ته مزید اجازت نشته چې ته دې رنګ ته ورکوشې او ته نوره مقابله وکړي حال دا دی چې هغه لا ګیرې لیله راغلې ده اوس په ځوانۍ کې دی هغه په عروج کې دی اپ جیت باندې جیت وینه ګرمه ده او هغه دا سوچ ونکو چې یاره دا خو زما خپل نوم جوړول دي زه خو اوس چې دی نو ترقۍ ته او شهرت مې وشو زه اوس د لوبې په خوند کې رالم زه دا څنګه پرېږدم څونه لوی عزت څونه واوا دا هر څه صرف د مور په خولې باندې هغه پرېښود دارونو ډیر ګران کار دی خدا هغه چاته پته لګي کله چې هغه پخپل باغه مسله کې مبتلای نو دا خیرانې میچ زوام چې دا د ټولو میچونو نه ګران میچ هغه وګټو چې هغه د مور دا خبره ښکته ونه ورزو دا هغه دیندار کس دا هغه د دین برکت چې دې د مور دا خبره ښکته ونه ورزوله نو دین کې خپل هم دغه اثر نه نو غلط ماحول کې داغه تربیت شوی خو چې دیندار شو نو د مور او پلار اطاعت په کومه طریقه باندې و دا د دین اثر دی د دین برکت په سعودیه کې د دوه ورونو په مور باندې لانجوا یو د دې خدمت په زکومه بل وی د دې خدمت په زکوم عدالت تکې سورسې نو عدالت دا فیصله وکړه چې شپږ میاشتې به د یو سی شپږ میاشتې به د بل سی دا دی هغه د دین برکت نورونو دا سوچ او کوشش وکړو چې زه دیندار جوړ شم د مور او پلار خدمت به ډېر کوم او زه خپل بچی دیندار جوړ کړم دا نه چې زه د دنیا دو روپۍ هغه سود کما په هغې باندې های تعلیم وکم چې هغه بې دینه شي اغه خلکو نه مونږه عبرت واخلو چې هغه اغه دین د پاره څونه سخت برداشت کړي او مونږ تاسو په خپل د داسې بار ملکونو او غټو یونیورسټو ته ولېګو او د قران نه غافل او ساتو اغه په خپل مونږ چې دینو د هریت تا اغه لدی کور نو له دینه چې دی عبرت اغستل پکار دا د دین اثرات دی بل طرف ته چې بی دین دی ناغی څه کوي دا غی سره وی د مور او پلار سره هغه په کال کې چرته یو ځل مدر ډې وته وي
د مور او پلان د منزل ورځ دغه یو ورځ مناو کی د وومن رائټس غټي اداري دي داغي یو نوم دي خو د انسان د پاره چې کم بهترین انسان دي داغه د ظاهري وجود سبب دي چې هغه مور او پلار دي داغي د حقوقو خبره بده دغه وم د مور د حقوقو خبره بده وومن رائټس د ادارې نه وانه ورې چې د مور او پلار خدمت کوي دا کې دا ثواب دي د دې خیال ساتي دا به تی وانه ورې دا دا خوبي الله تبارک وتعالى په دین اسلام کې کړه هغه وی مور او پلار دا غي حقوق دا دي چې د لزان لکیم جوړ کړي اولډ ایج هوم ول اساس کې د بوډاګانو لپاره ځان لزئی نساس کړي بس د دې حق دا دي چې دا بوډا شي نو دا التوار ته او بس بیا غد بچو د لیدلو د پاره د نوسو د لیدلو د پاره ترساویږي اغه ته د مقنم ملاوي او بس وی دی ولدا غزین نه اختر په ورځ یاد اغه چې کم تهوار یو تحفه دی ورلیږي یاد سلام ورلیږي او چې مون شنو به په پردو خلکا په غو باندې په اجرت باندې خخی لمبي دا یا په جنازي کې حاضر یو کار مې بس جنازه اغه کافر دی جنازه کوي نو خدا کم چې مسلمانان ته متاثر شي نو داغي داسې واقعات راغلي دي چې هغه د خپل او مور او پلار له جنازې لمزي و یاره بس جنازه مولا وکي زو وزګار نه پساو نو دا د بی دیني هغه اثرات دي چې هغه بیا د مور او پلار سره دغه سلوک کوي نو دا د دین هغه خوبیانې دي رونو نو دیندار کس چې په ماحول کې په غلط ماحول کې هغه دیندار جوړ شي نو هغه یو دغه خیال ساتل پکار دی چې د مور او پلار خدمت د رونو خویندو د رشتہ دارانو خدمت دا غیسا اخلاقی رویه چې دنو هغه درست ساتل